سلامونه ملګرو، څنګه کولی شو چې په دوه موبایلونو کې یو واتساپ استعمال کړو؟ یعنې تاسو کولی شئ په ډېره اسانۍ سره یو واتساپ اکاونټ په دوه موبایلونو کې استعمال کړئ. ډېره لنډه طریقه یې ده، ویډیو تر اخره وګورئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. له ټولو نه مخکې به تاسو هغه موبایل راواخلئ کوم موبایل کې چې واتساپ غواړئ بل موبایل ته یې کنیکټ ورکړئ. هغه واتساپ کې به تاسو واتساپ ته لاګین شئ. کله چې واتساپ هم راخلاص کړ بیا به تاسو دلته په درې ټکو باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو ته لیکل دي لینکډ ډیوایسز، دې باندې تاسو کلیک وکړئ. بیا تاسو دلته په لینک ا ډیوایس باندې کلیک وکړئ. بیا تاسو دلته په یوز موبایل ډیټا باندې کلیک وکړئ. دلته بیا تاسو څخه فنګر پرینټ غواړي یا موبایل لاک غواړي او تاسو ورکړئ. بیا تاسو وروسته بل موبایل تاسو راواخلئ، هغه په دې ځای کې دا کیو آر کوډ سکین کړئ. بل دغه نوی موبایل په دې موبایل کې به تاسو کله چې واتساپ ته داخلېږئ که نه تاسو به اکاونټ نه لاګین کوئ. په دې ځای کې به تاسو په دې درې ډاټ باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو ته لیکلي وي لینک از کمپاینینګ ډیوایس، په دې باندې کلیک وکړئ. دلته بیا تاسو دلته یو کیو آر کوډ درکړي. اوس به هغه موبایل راواخلئ، دې موبایل کیو آر کوډ به سکین کړئ. دلته اوس زه د دویم موبایل راغلم او دغه لومړي موبایل کې واتساپ کیو آر کوډ سکین کوم. کیو آر کوډ مې سکین کړ، لږ انتظار به ورته وکړو چې زموږ ډیټا مکمله ټرانسفر شي بل موبایل ته. د بل موبایل کې به ستاسو مکمله ډیټا، عکسونه، ویډیوګانې، وایس میسجونه هغه ټول به تاسو د بل موبایل ته انتقال شي. یعنې چې بس لکه زوړ موبایل چې تاسو مثال په نوی موبایل کې لاګین موږ انتظار ورته کوو چې زموږ اکاونټ د بل هغه موبایل ته ټرانسفر شي. نو دغه 2 ثانیو زموږ اکاونټ بل موبایل ته ټرانسفر شي. اوس موږ دغه دوه موبایل ته لږ صبر کوو چې انټایلیزینګ ترسره شي. کله چې انټایلیزینګ ترسره شي زموږ مکمل میسجونه به دلته راخلاص شي. دغه اوس تاسو کتلی شئ چې مکمل میسجونه او هر څه مکمل واتساپ بل موبایل ته را خلاص شو. نو اوس دغه د میسجونه دي مکمل د یغه موبایل کې هم شته، په دغه موبایل کې هم شته. تاسو کولی شئ په دواړو موبایلونو کې وکاروئ. نو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښې چارې.